او سبب وای چې ما خوب لیدلې ونه زلفوګ دې پرګدم کلنډې او تومره په پرګدم چې آشنا پېزان گاو مې کتن زره یا وزره پات شومې پر لوړ غر نو تیګی راغلې یا بخکاری وی یا بمستې پیغلې وی نه خبره داسې ده
محبت گرمی دی ولی دلا پا یخ وارو که خلی شوی کنه نو پرسواد که خلا را بانی را وستا دا دا موسیقی دا دا جون دا خکلا زور دی سمر دا خایست دا نظر زور دی پا دی خاورا که سمر خاموشی دا سمر شور دی پا دی خاورا که دیر خندیو که خادو سی عبادو سی و بریالیو سی